السلام علیکم پختونخوا ریډیو فورم نزه محمد داؤد خان تاسو اورئ پروگرام دنن خبر دنن خبر کې مونږه مختلف موضوعات باندې خبرې کوو او نن موږ تاسو لپاره یو داسې موضوع راوړل دا چې کوم د پاره چینار او کوم د کورم سره ریلیټډ ده وادی کورم دا یو زرعی وادی ده دلته مختلف قسمه فصلونه کېږي مختلف قسمه میوجات کېږي پدې باندې باندې مونږه خبرې کوو ډاکټر ثاقب حسین بنگس صاحب سره کوم چې د چاینا نه په کراپ جنټکس باندې دی پی ایچ ڈی کړی دا پدې باندې باندې سره خبرې کوو چې را کوم فصلونه دي داغه اقسام څه دي او دلته په فرم کې څه قسمه فصلونه خلق کړي او دنه علاوه څه قسمه باغات کړي او دنه علاوه کوم د کلایمیټ چینج اثرات دي په کورما کې یا کورما هندوکش کوم رینج دی هغه کې راځي او سائنسدانان دا وایي چې دا ریجن دا سیمه د کورما پکې هم شامل ده دا د موسمي بدلون یا د اقلیمي بدلون له وجې ډیره زیاته متاثره ده ډاکټر ثاقب حسین صاحب مننه موږ د وخت را کولو ډیره مننه داود صاحب تاسو ډیره مننه چې موږ ته ټایم راکو او شکریا د کوم تاسو تاسو د چاینا نه پی ایچ ڈی کړی دا په کراپس جنټیک کې نو کولګ زمونږه د کتون کو تا په لند ټکو کې دا وای چې را کراپ جنټیک چې کوم دی دا سیسیز دی دنیا چې دی مکمل جنټیکس سایت ته تللی دی مونږ چې پاکستان کې کله تعلیم کولو مونږ بیسیک تا په پټو کې مونږ لینونه اچولو ایمپل پور مونږ داسې تعلیم کړی دی او بیا لاین وچ او بیا په کې فصلونه په لاینونو کې وکړه او چې بهر لاړو مونږ خدا سوچو چې بهر بم د سی ایجوکیشن ویل کې سره لکه څنګه پاکستان کې دی او بالکل ډیفرنٹ دی جی التا مونږ د یو کریسپر کیس 9 یو ټیکنالوژي دی چې هغه سره مونږ جین ایډیټ کو د یو کراپ ولا جین ایډیټ کو یا د یو سبزی ولا جین ایډیټ کو یا یو پلانټ ولا هغه بیا موډیفای کو لکه هغه کې ډیزایربل کوم زمونږ خوخي جینز وی هغه پکې وچو دنیا دی حوالے سره نه صرف اگریکلچر کې هیومن لکه هیلث حوالے سره هر یو ډیپارټمنټ کې انیمل هیلث حوالے سره ډیر ډیولپمنټ شوه دی کینچی ورته ویلې شي لکه واړه کینچی وی هغه سره مونږ جین ایډیټ کو سیمپل پیوند کری دی خود جینز دی مخکې زمونږ مشرانو بم پیوند کری کوله خو هغه به ډایرکټ کوله غړ غړ کلم به کول دام پیوند کری دی خو جینیټک دی پستر ګونه کری دا په کورما کې او خاص کر پټول پاکستان کې د قلمکاری یا پیوندکاری د دې سونه اهمیت ته تاسو ته سز د کړی دی او کم زده کړه چې تاسو په چاینا کې کړی دا هغه دلته په پاکستان کې پښتونخوا کې او بیا په کورما کې داغي امپلیمنټیشن یا هغه ته عملی جامه څنګه ورکوي تاسو کومره پیوندکاری دی یا قلمکاری دی ادا فډیر اولټ ډیر زړه ټیکنیکس دی زوړ هنر دی او دنیا دی نه مخ کې لاړه دی که مخ کې موږ ورته لا څه کټینګ مو ورته لا گرافټینګ مو ورته لا لیئرینګ مو ورته لا هغه جینیټک لیول کار دلته نشته لکه تاسو خو جی دی وی قبایلی علاقه خبرې کوي پاکستان کې نشته زمونږ ډیر مرګلی قابل خلک هغه دلته راشي چې تر پروفیسوران لګیدلی دی یا اگریکلچر ډیپارټمنټ کې هغه سره مونږ خبرې کوي چې تاسو ولې کار نه کوئ دی علاقې ته لا کار وکړي دی علاقې ډیولپ شي پاکستان ډیولپ شي هغه مونږ سره ریسرچ هیڅ سہولیات نشته مخبل اوس دلته یو ریسرچ کول او ډیر پلانټس م کلیکټ کړیو د کوم نېچرل پلانټس دی مثلا بوټي دی ساده پاسو کې جړی بوټي اڅه هغه کې ما لکه دی هغه انالیسس م کولو کیمیکل انالیسس م کولو چې دی کې بایو اکټیو کمپاونډز کوم دی د پیدې ولا یا د نقصان ولا ډیر مشکلات دی دلته یونیورسيټي سره سہولیات نشته کچرته سہولیات ستاسو سره کیمیکلز نشته ډیر زیات مشکل دی پاکستان کې ریسرچ نو بیا هغه نه بعد ما دا سوچ وکړ چې زه داسې پلانټ سلیکټ کوم زه خو خپل پرسنل دا سوچ کوم چې پاکستان کې ډیولپمنټ راځي ولې اگریکلچر سره به راځي پاکستان واقعي ډیولپمنټ غواړي بلې طریقې سره نشي راتلی ولې یو ملک جی ڈی پی چې دی هغه 71-73% پورې په اگریکلچر ډیپینډنټ دی هیڅ طریقه هم نشي کېدلی څوک به ډېرې دوي وکړي چېرې دا ډیولپمنټ به راولم یا ترقي یا تبدیلي به راولم څوک پورې اگریکلچر نه دی ډیولپ شوی دلته 71% جی ڈی پی په اگریکلچر نو هغه ته پاکستان کې سائنسي کار ډیر مشکل دی لکه ما ته خپل ډیر زیات مشکلات دي خو بلې چې لیب کې فیسیلیټیز نشته که فیسیلیټیز شته مشینری شته ټول نه غټه خبره ده چې کیمیکلز نه مشینری هم په زول دی هغه یو ډانچا پرتی دي ټولې ضروری ده چې موږ سستینیبیلیټی ته راشو ارګینیک سایډ ته لاړ شو داسې طریقې کار اپنو کو چې هغه کنه ماحول هم ټیک شي ولې د ماحولیات هیڅ هم دلته میکسیمم په پیسټیسایډ باندې په کیمیکلز په فرټیلایزر باندې زور ورکړی دی او بالکل نان سټاپ دا استعمالو
کومو په کار دا چې ارګینیکو سستینیبیلیټی طرف ترول شو او داسې سپیشیز او چات کو داسې سبزیانې بوټي او چات کو چې هغه ان ټایم کیش موږ ته پیسې راکوي ډاکټر صاحب تاسو ول چې را پیسټیسایډ او داسې زونه ډیر زیات ګران دي موږ ته په کار دي چې کوم دا دوایانی دي خلک سپری کوي په باغونو باندې فصلونو باندې دا ډیر زیات ګران دي او ارګینیک طریقې موږ ته استعمالول پکار نو دا به څنګه استعمالو زموږ زمیدار په دې نه خبره ده یا په دې باندې نه پوهیږي نو هغه ته به څنګه آگاهي ورکړو چې تاسو ارګینیک سیزونه چې کوم دی طریقه کار اپناو سر لکه دا خو ورلد کې لکه یو ایس پلس یورپ مثلا تاسو د دنیا ټولو نه غټي څورو کمپنیونې دي هغه وکسوي هغه هیستوري وکسوي مثلا بایر دی د جرمني کمپنی دی سنجنټا دی د یو یو کی او یو ایس کمپنی دی ټول ورلد کې کار کوي دا څو غټي کمپنیونې دي او کیمیکلز ټول په ایشیا کې استعمالوي بیا 2015 کې په یو ایس کې او یورپ کې یو رول پاس شو چې دا سیزونه ډیر زیات هزر دي خطرناک دي او انسان لپاره او ماحول لپاره هغه په کیمیکلز څومره کاغه انسیکټیسایډز دي د حشراتو لپاره دي پیسټیسایډز دي لکه پیسټ ور سره څومره کل کیږي یا هغه موږ وی ډیسایډ ورته چې پټو کې دا پټیو کې د کوم وخت دی غیا دی چې دا کنټرول کوي دا ټول هغه دی باندې بین ولګول چاینا هم 2020 کې یو رول پاس کړی دی چې هغه بم دا ورو ورو دا ختمي موږ خو نه یو خبر دلته نان سټاپ نو څو رول شته پیسټیسایډ انیټینګ دومره هزارد دی دنیا کې به دی دلته استعمالي 100% موږ په دې باندې ډیپندنت یو نو په کار دا دی چې قیمت نه زیات د غشیانو ته ګورنمنت اوس ځینې سوچ وکي او یو ځنا ډیر څوټي حوصله بزو خبرې دي زه دا اوس خپل جاب حواله سره زما ویزیت و ګلګت بلتستان ته هلته یوه علاقه تاسو ته پته هونزه دی او هونزه خلک دومره زیات بیدار خلک دي هغوی اوس اګریکلچر خو 100% ارګینیک کړی دی پیسټیسایډ نه استعمالوي فرټیلایزر نه استعمالوي خپل لوکل کوم ګوبر دی دغه د مال والا دغه موږ ته پښتو کور مکی غوښه دا استعمالوي دغه سره استعمالوي هغه دی ها د پوری سره وي سوسایټیان دی او ته ایس ایف وای اګریکلچر سپورټ فند ورته وي هغه وو سیمنٹډ کوم ورز دی باندې هم کار کوي چیرې دا موږ کام کوي دی پرو لکه کنستراکشن کام کو سال د ارګینیک طریقې سره کار وشي اوس موږ کور مکی زدا سوچ کوم چې زنه د سې علاقې دی هغه مثلا نیو ډیولپ اوس به ډیولپ کیږي مثلا سراونی دی اوس په تقسیم ور باندې روان دی ډیرو کلو کې مثلا زیړان شو یا لوور کروم کې ځنې لکی دی یا سنټرل کروم کې ډیری د سې لکی دی چلته پیسټیسایډ نه دی یوز شوی مو په کار دی چې هغه علاقو ته دا شیان انټر نه کو پیسټیسایډ ورته انټر نه کو څومره کیمیکلز دي نه ځون وسته او هغه بالکل ارګینیک زون ډیکلیئر کو هغه او دلته خو دومره کار نشته اګریکلچر کې خو څلور پنځه کسان دي هغوی واس کې دا خبره نه دی که علاقی خلک په دې راضی شي او خپلو کې لږ ذهني بیدار شي او دا علاقی کې هغوی سوچ وکړي چېرې دا ارګینیک دا علاقه ډېره ډیولپ کېدای شي ډاکټر صاحب دا راته وایي چې په کورمه کې په دې دره کې زمونږ زمیندارونه کوم فصلونه کرلی شي ظاهره خبره ده دلته لوبیا ده سویابین دي ټماټر دي مټر دي یا یو قسمه سبزیانې او فصلونه دلته کری خو څه قسمه داسې فصلونه چې هغه په نور د پاکستان په نورو علاقو کې د پښتونخوا په نورو علاقو کې د هغې کر کې لکېږي خو په کورمه کې نه کېږي او ګبرس کا زمینداران ته لږ شان ټریننګ ورکړی شي لږ تربیت ورکړی شي نو دغه فصلونه په کورمه کې هم کرلی کېدای شي داسې تاسو سره ریسرچ کړی په دې حوالې سره داود صاحب زه خو لکه میکسیمم ما لایف تیر شو په نورو علاقو کې 20 سال وش په سپیشلی ځکه پاکستان نه بهار یم نو هلته کار کوم بیا که پاکستان کې هم نو کوم ادر ریجنز دي لکه قبایلو نه علاوه مثلا د پښتونخوا ټول نه ډیولپ علاقې څه دي اګریکلچر حوالې سره چرسادا مردان سوابه او دین علاوه بونیر شو بیا سواد ډیر ډیولپ دی ایمو حوالې سره لکه قبایلو په نسبت هغه ډیر ډیولپ دی او هغوی فارمر څه دي هغه ډیر زیات بیدار دي ارګینیک سایډ ته نه دي پوهي ډیر کم خلک پکې پوهي دي خو هغوی لکه سیډس کوم استعمالوي کوالټي سیډ استعمالوي اوس ایمو زمینداران مسله دا دی چې هغه بس دي ته ناست دي چیرې اګریکلچر ډیپارټمنټ ولا مونږ ته بس یو تخم راکې نو تخم به څومره قیمت وي 1000 روپۍ 2000 روپۍ فری ته ناست دي او دا نه ګوري چې ریټرن یې څومره دی اوس چرسدی والا ته ته فری تخم ورکوه هغه یې نه اخلي هغه ته ته چې خدای ته وګوره دا درکړه مفت هغه یې نه اخلي ولې هغه ته یو جیره پټینه بیا کم سې کم
اتلاس لکه روپیه مدان راځي وی مو کبایل سری هغه صرف دي تنه دي چې مو ته خم روا خم بیا دا نه ګوري چې پیداواری دی خو بس صرف مفت تنه دي نو وی مو یاده سول دي چې ریمو لکه کې ډیولپمنت راشي بل مسله دا دی چې لک شعور په دروالي پکور دي مثلا یمو لکه خلکو زمکی وړي دي کبایل ول اکثر غریزي لکی دي مثلا کورمی کې خلکو سزمکه کم دي خو د قدرت د سید الله پاک د سی قانون دي سبیا هغه کې ریټرن کې هم څور کړی دي مثلا نیموی لکه ټماټر سرسیږي هغه وخت کې ټماټر 200 روپے کیلو وي او څو په خور چرسدې ټماټر ورسیږي په 15 روپے کیلو وي ا سیزن خدای دې سیو ته برابر کړي دویمه خبره ده چې مو خلکو یی څه بس ستمبر کې مو پټي خالی شي هغه نه یو کورخي یا مې وشو کو بیا هیڅم نه کیږي دا هم غلطه ده ډیر د سیزن شته د سبزیون شته چې هغه مو ته ژمی کې ووري پرتی وي مو ته پیدا کول شي نو ځکه مو اکثر مرګلو پر اپتا کوله چې رته د نورو علاقو کې کار کوي کور مې کې څه کولې شو مو ته لته سره زه خو دی وخت کې بیا مون کار وکړ 15-20 دین لکه درې شون مو سلیک ک یو سټیویا څنګه هیڅ پیسې نه لګیږي زمکه او کنه لګیږي په زول کې اره و غیره کې لګو شو دوی هم دا څه مشروم دې څنګه ته صرف یو روم ضرورت دی هغه یا څه فرنیش روم ضرورت نشته اون په زول غونتي څه کمره وي صرف هغه ټمپریچر لګا ګرم وي د سې روم ته پکور دې او دریم مو زعفران باندې تاسو د زعفرانو خبرو کړه زما دوه ځله ماته مکمل او شو وزه تریمنګل علاقې ته تلې مو په پاغه غرونو کې ما د ځنګلي زعفران بوټې لیدلې نو زه حیران شوم چې بیره دا په دې غرونو کې څنګه راخته لکه نن سوال دا پیدا کیږي چې را دلته د زعفران د کرلو کیپاسټي موجوده ده پرس کلګ زمیدار ته آگاهی راشي جی دا زعفران څه دی که هیستری وکسو هیستری د زعفران دا د کشمیر اوریجینیټډ دی دی اوریجن سی دی دا کشمیر دی او بدقسمت دی چې انډیا کشمیر کې اوس پیدا کیږي مو کشمیر کې 0% پروډکشن دی اوس ټول ورلد سره 80% ایران هولډ کړی دی ټول ورلد ته زعفران سپلای کوي بیا هغه پسې سپین دی او هغه نه بعد فنلند دی نیدرلند دی او یې مو بالکل پکې شیر نشته بخنه غواړم ډاکټر صاحب کدا راته وایي چې د زعفران په پاکستان کې د پیداوار یا د کرلو څومره کیپاسټي ده آیا په کورما کې یا په پښتونخوا کې یا د پاکستان په بیلو علاقو کې موږ زعفران کرلی شو دا موسم دا آب و هوا زموږ پټي وته موزون دي جی زعفران کې خو لکه مین خبره څه زه وکړم هغه دا دی اهم خبره هغه نه بس هر یو زمیندار پوهیږي چې یاره بس دا خبره خو ټیک دی غلطه دی زعفران میکسیمم ټمپریچر څه برداشت کوي هغه 35 دی 35 ڈگری سینٹی گریڈ نو نیچرلی ہمو علاقہ اسپیشلی سکوم اپر بیل دے آگا پاڑے ہو سیٹ دے پاڑا چمکنی سیٹ تا ایف اور چمون گورتا ہے اسی یا سنٹرل کورم دے یا تا تری منگال نر روان شا دسی پا دا غر سائیڈ رسا تری منگال بیا پیوار بیا شلوزان بیا اور پسی لکمن خیل بیا ملانا بیا کڑمان و بیا زیران دا ٹول ایریا لور پوری زی بیا اور پسی دسی رسا بداما و سنٹرل کورم دا ٹول ایریا دا مو ته مشور یو چې دی لکه ټمپریچر کله یا 35 ته نه رسیدلې 35 ته نه رسیدلې نو دا علاقه او ته انتهایی موزونه ده دویمه دا خبره ده چې دا کوم ایریا ده دا سلوپ ټایپ ده بالکل بار سپین غار ده بیا اوسې تور غار ده ولون دی بالکل سلوپ ده او کوم علاقه سلوپ یا غزا پرون ته ډیره موزونه ده ویلې هغه وړ ډیره کمې وړي نو ایمې لکه بالکل ته موزونه ده اسپیشلی مو ټمپریچر خبره وکړه موس سبزیانو کې او فصلونو کې څوره مسله راځي هغه ټمپریچر واجی نه راځي مثلا موس جمی کې بادرنګ ځکه نه کوي چې ټمپریچر ډیر لوګي نو چې ټمپریچر سیټ دی موي لکه هغه بالکل فټ دی نو موي لکه سفرون ته 100% فټ دی او خو بیا هغه خبره به ونی ورسته کو چې څه طریقې کور دی لګول استاسو په خیال باندې صوبایي حکومت وفاقي حکومت دلته کم اګریکلچر ریسرچ سنټر دی په پاړه چینار کې دوی څه قسمه ګامونه پورته کول شي چې د زعفران غونډه کې فصلونه یا دا د دلته کور می تراوړي تاسو خبرو کې دا موضوع دی نو حکومت څه کول پکار دي تاسو په خیال باندې او مو هو اګریکلچر ډیپارټمنټ ولا ټول مرګلی دی او کلس پهلو دی زه خپل دوی سره اکثر ممکنو سره میټینګز وی پاکستان کې یو غړ گیپ دی جی هغه زو کا هیستری او چاته کو سیوای یو وګي والا بوټه دی جیون وته پاکستان ډیولپ کړي هغه نه علاوه پاکستان ګورنمنت سېکټر هیڅ څه داسې کردار نه دی ادا کړي لکه هیڅ هم نه دی ادا کړي او څنګه په کار دی اوس کته یو پرایویټ وړو کې ارګنایزیشن روالي هغه ډیر کار کړي دی
هغه ټول پاکستان ګورنمنټس هغه د عربونو روپیو بلډینګونه جوړ کړی دي، آفیسونه جوړ کړی دي، ګاډي اخیستي، هغه نه یوه وړی کمپنۍ ډېر کار کړی دی دې معاشرې دپاره. او زعفران حوالې سره دوی مانیټرینګ داسې خاص نشته. اګریکلچر ډیپارټمنټ پاکټس مونږ په کار دا دی چې پاکټس اوچات کړو زعفران حوالې سره. مثلا هر یو کلي کې دې کالې مثلا 50-50 کسان زعفران وکړي، اوس که یو کس زعفران کری هغه یو کنال کری، دا ډېره مشکله ده چې هغه یو کنال وکړي. ورې هغه کوم بلب دی اتخي هوکې په شان اتخي دي هغه وله هغه اوس مهنګه دي. نو موږ کوشش دا دی چې دې کالې یو کلي سطح باندې هر یو زمیندار هر یو کلي کې 50-50 زمیندار میلو شي هغه زعفران وکړي، نو هغه پرشنیږي. نیکسټ ایئر به هغه سره 500 یا 1000 بلبز وي، او درېیم کال به هغه سره 2000 بلبز وي. نو هغه نه پیدا بیا ډېر علاقه مکمله به زعفران بیل شي، دا پیدا وچی. او دا سیمپل طریقه دی چې هر علاقې کې هر کلي کې 50-60 زمینداران میلو شي هغه زعفران وکړي، لږ لږ وکړي، لاس لاس تخي وکړي، لاس لاس بوټي وکړي. ډاکټر ثاقب حسین بنگش صاحب ډیره مننه تاسو پښتونخوا ریډیو کرم له وخت راکو مونږ سره مو په دې اهم موضوع باندې خبرو وکړې چې څنګه زمیندار کولی شي چې مختلف قسمه فصلونه هغه په کرمه کې وکړي. او بیا خاص کر تاسو خبرو وکړه چې یاره زعفران زمونږ د کرمې آب و هوا موسم دی ته ډېر زیات موزون دی، په دې باندې تاسو رڼا واچوله او تاسو خپلې رایې هم ورکړې زمیندارانو ته. ډېره مننه مونږ د وخت راکولو. تر بل پروګرام پورې محمد داؤد خان اجازه ورکړئ. خدای په امان.